زمون در سامانه نم تخولی در سامان بگی خولی داره جی داره جی دلته و د چرسو سیګریټې په کارو پرانډه کې اسکی امه دلته زماره ټول سیګریټ تیار چرس دار امی کوی که دا بل چړې او دوی پاسه چې دا ما د دې نو دې کوم هغه څه شته چې کارو شي سپیرټ تو ظالم سوځي گئی دا غوره جراشین ختمه دانی نه رخیږي خپاله شي ونه لګوي کني غر کوشي دغه خو تا وشلوله دا ظالم هم نه ارباب صاحب کو موچ لگائے تھے تو لگائے تو ثابت تھے لیکن ملے ٹکڑے ٹکڑے نکال رہا تھا اس نے زور دیا دا ما بریتون ہم ٹوٹے ٹوٹے کے دوم رگڑ فائٹیو پمن زد وکړي پرون پکې دا مخ په ماته شوی دا دا پیدان خو دې خپل ماته دوسه بچ گیا دی مور دې الټا لګي ابل شي نه نه صحیح دی استاد دا مون الټا دی زه موږ سره جان دې بیو او علی او هغه خیبر رحمت هم ګوډه دا تاریخ جمال والا
ہاں جی آپ یہ ہو گیا جی پٹھان بن گیا جی يا رب.